زکه زمانه نن جړه هېره شوه چې د هغې نه نن ادا هېره شوه. عمر مې ټول په جړاګانو تیر شو، زما د شونډو نه خندا هېره شوه. اوښکې ګستاخي را روانې شولې، وخت د وصال کې ترې حیا هېره شوه. ستا د ښایست په تماشه شوه ګلې، شمه ګل کېږي ترې رڼا هېره شوه. د زړه پر هر به یې خشي ووینو، مغموم نزکه جوړ چړه هېره شوه.